سبا موټر سایکل داغه په دومره سپیډ باندې چلول چې داغه کنټرول یو نوجوان نشي کولای. په د موټر سایکل وخایدو د پی مړ شو، ملای مات شو، سر یې مات شو، سر یې مات شو، بل اندام یې مات شو. په دې کې د دنیا نه لاړ، دا ډایرکټ جهنم ته رب العالمین داخله. دا مې یاد وساتئ. داغه نه علاوه هغه ډریوران چې هغه په خپل خوښ کې نه چرس پاوډر اپین نشه کلی، داغه نه پس بار لرو لرو زګونو ته هغه سفر کوي، کراچۍ ته، کوټې ته، حیدرآباد او غالباً پنجاب د علاقو ته سفر کوي. نشه وکي، تیز ګاړی چلی، کله خوب راغستی، کله نشې راغستی، راولېږي چرته په موړ کې ګاړی کلټی کي د بل ګاډي سره ووي. دی پخپله چې مړ شو ډاری کې ځای جهنم دی. نام یاد وساته. خودکشي وکړه، خپل ځان قتل. حتی که د الله د نبی دومره حکم دی، یو سړی له خوب ورغلی دی، پرز منځ نه کوي، لاړ شي ودرې شي خوب پوره کړي، بیا پرز منځ وکړي، او ته رالږې په خوب کې ګاړي چلی. او د هغې نه علاوه که سپیډ دې د 120 نه بره واهه، دا مثلا یاد وساتئ. دا پتوه شیخ ابن باز رحمه الله د هغه نه تپوس وش که یو سړی ګاړی په څومره مقدار کې به چلی، که د دې نه زیات شي دا خودکشي کې داخلېږي. ویل ما ګاړي کې کینوی په سترګو ړوندو. کله چې په ګاړي کې روان دی، سپیډ 120 ته ورسېد، گاڑی الارم ورکو، خطر گھنٹی بجاؤ کلا. امام ابن باز رحمہ اللہ اگر ایک پل ڈرے ور تو ہوئی پا گاڑی کی دا آواز دا سش پیدا شو، اگر وہ تو ہوئی دا 120 نا چکل گاڑی سپیڈ برکی، دا دا خطر گھنٹی دا چگورے نور تیز مزا کب دے وقت کی تم مر شگورے خطر دا. اگر وہ تو ہوئی الباس دق 120 سپیڈ دا د ګاړو د پاره نارمل سپیډ، که 121 125 130 کې ګاړې چلاو صحه دې سره ته پېښه شوه. اگر کله بل ګاړي سه دې ووهو، اگر که په موړ کې دې کلټي کو، اگر که چرته بل صحه دې سره ټیر درته وچاودو، په دې حال کې ته مړ شوې، بې تپوسه دې ځای جهنم دی. چې کوم د سه ناستې نو هغې وپوځي مم په تا باندې شو. داسه وړه خبره نه ده. نن هر سړي اکسلیټر ګاړي له ورکړی، موټر سایکل او غرنګ تې وباس بچې زه ډېر خړ ریور یم. ډریوري دې ته نه وایي چې ته ګاډي نه سپیډ وباسه، ډریوري دې ته وایي چې ته کنټرول وکړه. د الله اولیا، د الله بندگان، د لا اله الا الله کلمه ویونکي هغې له ضرر مه ورکوه. دن به یې ته وایي په تیز ور شي، تیر به پاکې ورښکته شي، د مسلمانانو کپړې به څښا کي، دوړې به په یو ځای کې، ته به تیز ور شي. چرته علماو د الله اولیا به روان وي، هغه دوړو باندې به د هغو کپړې ګنده کړي. خیرې د ته وکړي، کېدای شي د مال نه دي الله خلاص کړي، د بدن نه دي رب العالمین خلاص. خودکشي ده. نوجوانان په دې پسې نښتې دي چې راشه خپل ځان وژنه، او بس منډې وهه په دې کې. ګوره دا خودکشي ده زمارونو. دا مثلا مې ته ځکه بیان کړه چې خاص کر نوجوانانو ته هم د دې خبرو ګوره ډېر زیات خیال وساتئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. سبسکرایب کړئ زما چینل او خواسر دا بیل آیکن هم ووهئ. په دې کې به تاسو ته د دینی بیانات او تلاوت هر روز ملاوی، او ویډیو لایک کوئ او مخکې شیر کوئ. والسلام.